بسم الله الرحمن الرحیم. نن ما غونځاښي جوړول ما اراده تاسو سره ریسیپي شیر کوم. هغې دپاره ما یو خانک واخیستو، هغې کې ما معده واچوله، هغه مې ښه ښکلې چاڼ کړه. معده چې کله ښه ښکلې چاڼ کړئ تاسو، نو بیا په هغې کې تاسو واچوئ یو چمچ بیکینګ پاوډر. بیکینګ پاوډر پکې واچوئ او بیا دې کې تاسو واچوئ داسې نیم کپ نه لږ زیات سوجي. هغه سره ښه ښکلې میکس کړئ. او دلته ما چې دی نو میټ شوي غوړي ما سره، هغه پکې ما داسې نیم کپ واچول. هغه پکې واچوئ او ښه ښکلې میکس کړئ. داسې چیک کړئ چې داسې لاس کې داسې جوړېږي، نو پوه شئ چې دا غوړي د دې اوس برابر دی. بیا پکې یو انډه واچوئ. او دلته ما د چیني شربت جوړ کړی او لاچي مې پکې اچولې وه، هغې مې پکې واچول. دا تاسو د لاچي او چیني اوبو سره ښه ښکلې واغږئ. دا چې څومره ښکلې واغږئ هغومره به د غونځاښي مزیدار راځي. دغه ما واخیستل او بیا مې پکې دلته واچول خش او بل مې پکې واچول دلته کوکونټ پاوډر. که تاسو سره یې پکې واچوئ او که نه د خپلې خوښې ډرای فروټ پکې ایډ کولی شئ. ما پکې دا دواړه واچول او بیا به ما واخیستل. نو دا ماته لږ وچ لګېده، ما پکې نور هغه شربت لږ شانته واچو، ښه ښکلې مې واخیستل. دې له اوس موږ رسټ ورکوو. دې له ما داسې 15-20 منټ رسټ ورکوو او دا دې اوس به موږ دې نه ښه ښکلې غونځاښي جوړ کړو. ما د لاسونه ښه ښکلې غوړ کړل او اوس داسې لږ لږ راغلی. او تاسو سره داسې جالۍ یا پچې یو هغه یې په هغې باندې تاسو دا داسې ښه ښکلې جوړوئ. داسې پرې جوړوئ او یو سیټ ته ایږدئ. نو دا ټول ما داسې جوړ کړل. یو مې په دې طریقه جوړ کړ او بل ګوره زه تاسو ته ښیم په دې طریقه باندې جوړ کړئ. په دې طریقه چې دا جوړ شي، دا کومه طریقه چې دا نو دا لږ زیات کرسپي راځي. ما څه داسې جوړ کړ او څه مې هغسې جوړ کړ. دا تاسو په دې طریقه باندې جوړ کړئ. او یو بله طریقه ده، هغه هم ښه مزیدار راځي. هغه مې داسې جوړ کړل لکه منځ کې داسې کولاوي، نو چې کله داسې کولاوي نو غوړي دننه پور درته ورشي دې کې داسې، او دا نو ښه ښکلې کرسپي جوړ شي. بیا تاسو دلته غوړي ګرم کړئ او دې کې داسې یو دانه اچوئ. خو خیال ساتئ چې دلته ورته ګیس تیز نه کړئ، نه بره نه به سړ شي او دننه بیا را کچه پاتې شي. په میډیم ګیس باندې دا تاسو سره کړئ، بلکې میډیم نه چې کمې نو ښه ده. دا ټول زموږ ښه ښکلې سره شو. ډېر بیا خوځوئ نه چې په یو طرف سره شي، بیا په بل طرف باندې سره کړئ او دا موږ ډیپ فرای کوو. بیا دا ښه کرسپي راځي، دننه نرم او بره نه کرسپي، ډېر زیات مزیدار بیا راځي. نو ټول ما په دې طریقه باندې سره کړل. وګوره تاسو کتی شئ او بیا مې ټول ترې را بهر کړل. بیا یو لوښي کې واچوئ. وګوره څومره ښکلې زموږ غونځاښي پخ شوي. ما چې تاسو ته کوم پول هغه دا یو دی، ګوره دا ډېر کرسپي راځي. او په دې طریقه باندې پاخه کړئ او انجوی یې کړئ. ډېر زیات مزیدار. بای.